السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا محترم سنة كريدة شدي خلي شدي فتيان بندي خلي لقول دا دشرات نظر السنغري محترم ايس مشكلة لدي دا بعض بشتني جوابي ما تقران بي بيش بشتنا دا وسنو مجبرة يمتنو اقبل علم بنا بشتوا من مذكر رسول الله سلامة فرزة قامت با ده هغه علماء او په خلو کې د اور قایزی او وروولیږي چې هغه هغه څه یې زده وي له خلکو یې پوښتي او څوک پوښتنه ځینې وکړي هغنو چې پوښتنه سوې ده بار بار سوې ده هغنو زه په شخصي کې جواب ورکړم چې مشکل نه لري هغنو چې اوس بیا اوس نو په ګروپ کې جواب ورکوم برابر آینده څخه بیا د نورو له پوښتنو خلاص شي چې په دې مطالق کې کوي چې هر یو چې نوی ګروپ ته راشي وار پوښتنه کوي او مولوي صاحب د ښځې تی مچول یا د ښځې په تی باندې خوله لګول دا څنګه ده محترم بخای کرام وای وای د ښځې ټول بدن خاوند تر ټول بدن د سره تر نقطه په دې باندې نښه اخیستلی شي خو ادب دا دی چې د جمع په حالت کې نارینه فرض هم پټ وي د ښځې نه ده هم پټ وي مستحب به مندوب طریقه هم دا ده نور که د ښځې تو باندې خولې لګي که په خوله یې خوله لګي یا هېڅ مشکل نه لري په دې کې شران هېڅ مشکل نشته او بلکې ثواب هم پر مرتب وي ځکه په خای کرام وایي وایي که څوک د خپلې ښځې سره جمع کوي اول وار دی د دې سره داسې ماضي و داسې هغه چمونه وکړي چې د دې شهوت راپورته شي نو چې د نارینه شهوت هم او د ښځې شهوت هم دواړه راوپارېږي حتی اولاد بیا کامل راځي ناقص نه وي او دا که ښځې شهوت نه وي نارینه جمع ورسره کوي هغه اولاد بیا ناقص فقط راځي یعنې د پیدایښت کې کمزوري یا په اعصابو کې کمزوري وي مشکل کې وي نو د تو هغه خوراک که زبېښل دی که څه بلا دي دغه پروا نه لري خو لیکن هغه شیدې که چیرې بالفرض رالې د هغو تېرېدل هغه نه بیا حرام دي هغه مکروه دی نه دي چې هغه که تېرې شي بعضې خلک وایي ښځه په سړي طلا کېږي یا نه طلا کېږي خو لیکن هغه مکروه عمل دی هغه دې بیا تکې په دې کې بیا نهایي احتیاط کوي رد المحتار جلد اول صفحه 292 293 كتاب الطاهرة في باب الحيزة بغرنق بحرائك جلد أول صفحة 343 باب الحيزة بغرنق حاشل تتحوي على الدر المختار جلد أول صفحة 132 باب الحيزة دار المعروف في رود شابتي بغرنق تفسير الخازن جلد أول صفحة 133 سورة البقرية 233 آياتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته بخاي كرام واي واي ده شزي طول بدن خاوند تر ټول بدن د سره تر نقطه په دې باندې نښه اخیستلی شي خو ادب دا دی چې د جمع په حالت کې نارینه فرض هم پټ وي د ښځې نه ده هم پټ وي مستحب به مندوب طریقه هم دا ده نور که د ښځې تو باندې خولې لګي که په خوله یې خوله لګي یا هېڅ مشکل نه لري په دې کې شران هېڅ مشکل نشته او بلکې ثواب هم پر مرتب وي ځکه په خای کرام وایي وایي که څوک علما او په خلو کې د اور قایزي او وروولیږي چې هغه هغه څه یې زده وي له خلکو یې پوښتي او څوک پوښتنه ځینې وکړي هغنو چې پوښتنه سوې ده بار بار سوې ده هغنو زه په شخصي کې جواب ورکړم چې مشکل نه لري هغنو چې اوس بیا اوس نو په ګروپ کې جواب ورکوم برابر آینده څخه بیا د نورو له پوښتنو خلاص شي چې په دې مطالق کې کوي چې هر یو چې نوی ګروپ ته راشي وار پوښتنه کوي او مولوي صاحب د ښځې تی مچول یا د ښځې په تی باندې خوله لګول دا څنګه ده محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یو محترم پوښتنه کړې ده چې د خپلې ښځې په تیانو باندې خوله لګول دا د شرعت له نظره څخه څنګه دي محترمه هېڅ مشکل نه لري دغه بعضې پوښتنې جواب یې ما ته ګران وي بیا چې پوښتنه ده وسي نو مجبوره یم چې نو خپل علم به نه پوښتوم مذکر رسول الله سلامة فرزة قامت به د هغه خوراک که زبېښل دی که څه بلا دي دغه پروا نه لري خو لیکن هغه شیدې که چیرې بالفرض رالې د هغو تېرېدل هغه نه بیا حرام دي هغه مکروه دی نه دي چې هغه که تېرې شي بعضې خلک وایي ښځه په سړي طلا کېږي یا نه طلا کېږي خو لیکن هغه مکروه عمل دی هغه دې بیا تکې په دې کې بیا نهایي احتیاط کوي رد المحتار جلد اول صفحه 292 293 كتاب الطاهرة في باب الحيزة بغرنق بحرائك جلد أول صفحة 343 خبل الشيء سر جمعكي أول واردي دا دي سر داسي بازي و داسي أغا چمونه وكي چه دا دي شهوت راپورت سي
نو چې د نارینه شهوت هم او د ښځې شهوت هم دواړه راوپارېږي، حتی اولاد بیا کامل راځي، ناقص نه وي. او دا که ښځې شهوت نه وي، نارینه جمع ورسره کوي، هغه اولاد بیا ناقص فقط راځي. یعنې پیدایش کې کمزوري یا په اعصابو کې کمزوري، مشکل کې وي. نو د تو